برنامه از محصولات تنی. د با خبر خبرونه د مهمو خبرونو راپورونو او مرکو راټولونکي. اولین تلویزیون خصوصی به نام افغان در کابل به صورت امتحانی به نشرات آغاز کرد. یک ژنرال امریکایی به خاطر بررسی مرگ 2 نفر افغان در افغانستان به کار گماشته شد. و از روز معلم در لیسه امانی تجلیل به عمل آمد. همچنان این گزارشات در برنامه امروزی داریم. د ننګرهار په ولایت کې د ځنګلونو سوځیدل، وزارت دفاع و تسهیلات جدید برای ملکی شدگان، د ښوونکي ورځ ونمانځل شوه، یک ژنرال امریکایی مسئول بررسی زندانیان افغان در زندانهای امریکایی در افغانستان شد. د آریانا سینما پرانستل شوه. اولین شبکه تلویزیون خصوصی در کابل آغاز به کار کرد. د بنقشي کورونو رنګول په کابل کې، این طور نگویید یا داسې موایید. او د خارجي اسعارو نرخ. اما قبل از همه مشروع اهم اخبار از سمیع سهیم. طالبان یک لیسه را در ولایت زابل مسدود نمودند. به گفته صفی الله رئیس معارف این ولایت، 2 نفر طالب که سوار بر موتورسایکل بودند، صبح روز یکشنبه در یک لیسه در ولسوالی شاجوی ولایت زابل وارد شده، متعلمین، معلمان و کارکنان این لیسه را اخطار دادند که باید مکتب را بسته و به خانه‌هایشان برگردند. از 10مین سال روز مرگ هنرمند محلی شرق افغانستان بادام منور در شهر جلال آباد تجلیل به عمل آمد. بنابر گزارش خبرنگار محلی باخبر، حدود 50 تن از هنرمندان ولایات شرقی و همچنان از ولایت سرحد پاکستان در این محفل شرکت نموده بودند. در جریان این محفل کنسرت از طرف هنرمندان آنجا اجرا شد. قابل تذکر است که قبلا در جریان یک کنسرت و نمایش تئاتر در این شهر، تعدادی از محصلین خشمگین پوهنتون ننگرهار به هنرمندان تئاتر آن محفل حمله ور شده و آنها را زخمی ساخته بودند. نخستین سمینار تحت نام آشتی ملی در پوهنتون کابل تدبیر می شود. این سمینار به کمک کشورهای آلمان و فرانسه برگزار خواهد شد. قابل تذکر است که در این سمینار مسائل اجتماعی که مربوط به آشتی ملی می شود به بررسی گرفته خواهد شد. جمهوری اسلامی ایران رسما به ایالات متحده آمریکا اخطار داده است تا از ادامه حملات در شهرهای مذهبی کوفه، نجف و کربلا خودداری نمایند. حمیدرضا آصفی سخنگوی وزارت خارجه ایران این مطلب را اعلان داشت. این در حالی است که 32 تن نظامیان که گفته می شود طرفداران مقتدا صدر هستند در کوفه توسط نیروهای آمریکایی کشته شدند و همچنان نیروهای آمریکایی اعلان کرده اند که در یک مسجد و اطراف آن در شهر نجف 20 نفر نظامی را کشته اند. شنونده های عزیز برنامه با خبر، السلام علیکم. به برنامه خبری با خبر خوش آمدین. خوشحال هستم که باز من مجیب خلوتگر و همکار مؤمنه بابک با تقدیم برنامه دیگری از مجموعه برنامه‌های با خبر در خدمت شما قرار داریم. او زه هم په خپل وار سره خپل تاوده سلامونه تاسو محترم اوریدونکو ته وړاندې کوم او د نن ورځې په خبرونه باندې پیل کوو. قسمی که شما شنونده‌های عزیز شنیدین، اولین بخش برنامه ما را آتش سوزی در جنگل‌های شرق کشور، البته در ولایت ننگرهار تشکیل میده. بله، او تنن ورځ پورې زه فکر کوم چې دا اور په جلال آباد کې جریان لري او زه نه پوهیږم چې مسئولین په دې هکله څه کار وړاندې بولی دی او کنه. بله، مدت 3 روز است که آتش سوزی جریان داره. در این زمینه از محمد شریف معین وزارت زراعت همکار ما
فیض الله غمخور پرسیده. هنوز هم با علت در گرفتن ازی معلوم نمیشه، چرا در بالای سر زو هنوز هم کوه برف داره. تا حال را که ما تلفنی هم تماس گرفتم، البته تا به طور کل خاموش نشده و قراری که ما با ریاست زراعت و با معاون و عالی ننگرهار از اونا گزارش گرفتم، گفتن که یک تعداد موی سفیدا مردم و مامورین ما اونجا روان کردیم که او را مهار کنه. البته امروز دیگر راپور مکملش برای ما خواهد رسید. د کرنې او مالدارۍ وزارت معین محمد شریف وایي چې دولت د دغه اور د مړه کېدو لپاره داسې څه په لاس کې نه لري چې اور پرې ووژني. نوموړی دا خبرې په داسې حال کې کوي چې د افغانستان په نوي اساسي قانون کې طبیعي منابع د دولت مال ګڼل شوی او دولت یې د ساتلو ذمہوار دی. دی وایي موی سفیدا مردم و مامورین ما اونجا روان کردیم، چرا با تلفنی که ما برای وزیر صاحب داخله در کابل تماس گرفتیم و همچون با گروه پی آر تی که در اونجا تماس گرفتیم و ای گونه وسایلی وجود نداره که جنگل ما بتونن خاموش کنن. قوای بین المللی که در اینجا تشریف داره، قوای ایساف، و اونا هم جواب دادن که ما چیز نداریم بجز از هلیکوپتر داریم که بالای سر زو بگردانی و کدام تأثیری نداره اصلا. فلذا اونا تواصل با مردم جستن و از طریق مردم میخواین که چطور باید جنگل آتش سوزی باید مهار شوه و درختها دادم روش قطع شوه و همچنان بتونه که یک خندق زده شوه که او رو مهار کنه. په دې ځنګلونو په داسې حال کې د اور لمبې پورته کیږي چې په سیمه کې زموږ د باخبر خبریال وایي چې د ننګرهار ښار په یوه دوکان کې د یوې چاودنې له امله د نوموړي ښار 9 دوکانونه هم سوځېدلي دي. ښه، د ځنګلونو په باره کې خو مو واورېدله چې هغه د سوځېدلو په حالت کې دي او د کرنې وزارت تر اوسه څه عملي بڼه خپلو کارو ته نه ده ورکړې. پوهېږئ په دې ورځو کې یوه بله خبر هم شته چې ډېره مهمه ده. باز چی شده؟ چی گپ است دیگه؟ هغه د دفاع د وزارت په سطح باندې ده، یعنی د ډي ډي آر برنامه ته یې بالکل تغییر ورکړی. خب هدف شما است که بخش دوم برنامه دی دی آر وقت شروع میشه اونا قطعات لغو میکنن، نه افراد مسلحه. البته در قطعات اگه افراد مسلح باشه اونا را خل سلام میکنن و میفهمین یک سهولت دیگر هم برای کسایی که در رتبه های بلند و یا در چوکی های بلند کار کرده وزارت دفاع داره. او هغه به دا وي چې هغه افراد چې د دې وزارت نه اضافه بست یا تنقیص کیږي نور وزارتخانو ته معرفی کوي. بله، سهولتشان همیز و همچنان وزارت دفاع بسیار کارهای دیگه را به پیش داره که میشه از ظاهر عظیمی سخنگوی وزارت بشنویم. قلوردوی نو لیست 1097 نفر را ترتیب به تسلیم مقامات مسئولی بخش کرده. فرقه 54 لیست افسر و سلاح خود را آماده به ارائه نموده. فرقای 1095 و 82 جداول خویش را تسلیم کرده است. فرقه 71 فرا کار ایسایی خویش را اختتام بخشیده و جداول را تسلیم نموده است. قلوردوی نمبر 2 به استثنای قرارگاهش لیست قطعات خویش را ترتیب به تسلیم نموده است که به تاریخ 5 ژوئن رسما پروگرامشان آغاز خواهد شد. بیشتر قطعات قلوردوی 3 کار ترتیب لیستایشان به پایان رسیده است. برای کسانی که در رتبه‌های بالا قرار داشته و یا تحصیلات عالی دارند، وزارت دفاع توجه بیشتری خواهد نمود. قماندان‌ها و شخصیت‌های جاهلی که یک حیثیت و اعتباری دارند بین جامعه خو، بین مردم خو، با اونا کاری در حد شأنشان در نظر گرفته شد تو نشه که به همه مردم باید بگن شما البته بدون نجاری و زراعت کنید. یکی برای افسرهای تحصیل کرده، کسانی که ماستر علوم نظامی هم فاکولته نظامی را خواندن، عربی پوانتونه و همچنین سالا خدمت کردن، برای از اینا هم کاری در نظر گرفته شد در حد تحصیل و شخصیت اینا. همچنان وزارت دفاع از تکمیل شدن ثبت سلاح‌های سنگین در سراسر افغانستان خبر می‌دهد. تقریباً 90% سلاح سنگین در سرتاسر افغانستان راجستر شده یا بیشتر از 90%. کار اندک باقی مونده که کارسر ناجریان داره و ما امیدواریم تا هفته آینده پروسه سلاح سنگین به کلی خاتمه پیدا کنه. این در حال است که بخش دوم برنامه DDR یا جمع‌آوری سلاح و ملکی سازی مشغول لغو قطعات نظامی بدون در نظر گرفتن این که افراد قطعات مربوط مسلح اند یا نه است که به گفته جنرال عظیمی بخش دوم DDR به همین منوال پیش خواهد رفت. آمنه برای معلومتان چیز بردی یا نه امروز؟ نه ما خود چای نه راوړي خو زموږ یو همکار ورته چاکلیټ راوړي وو. بله یک چاکلیت آورده بود یکی از همکارای ما و شما. میفهمین که امروز روز معلم بوده نه؟ او د همدې خاطر دا چاکلیټ راوړي وو.
و همچنان یک محفل بسیار کلان در زمینه در لیسه امانی کابل جور شده بود که الماس مددیار اوجا رفته. د ښوونکي ورځ په ټول افغانستان کې ولمانځل شوه. د پوهنې وزیر محمد یونس قانوني په اوسنیو شرایطو کې د ښوونکو دنده وستایله او د هغوی ستونزې داسې په ګوته کړې. معلمین موجود در افغانستان با دو مشکل اساسی مواجه هستند. در قدم اول وضع معیشتی معلمین است. اگر خود معلم با مشکل پایین بودن سویه تحصیلی و مهارت‌های مسلکی است. د دې ستونزو په پام کې نیولو سره د انتقالي دولت مشر حامد کرزي د هیواد په ټولو ولایاتو کې ښوونکو ته د منطقوي تنخوا د ورکولو زیری ورکړ. برای معلمین خود در سرتاسر افغانستان معاش منطقوي تعیین کړئ. په کابل کې د ښوونکي د ورځې په لمانځنه کې د هرات والي اسماعیل خان او د اووم لمبر قولي اردو قماندان ستر جنرال عطا محمد هم ګډون درلود او د ښوونکو د دندو په حق له هغوی داسې ویلې. روز خجسته بزرگ معلمی به تمام معلمین و ملت مسلمان افغانستان تبریک از میکنیم. واقعا روز بزرگ معنوی است که ملت افغانستان به طرف یک سعادت و خوشبختی میبرد. خوب است که از همچون روزای با عظمت و پرشکوه چنین تجلیب عمل به شخصیت‌های معروف خدمت کردن در هسته یا سازمان یا نهاد بزرگ علم و معرفت از اون نوازش شود، تقدیر شود تا دیگران تشویق شوند و جامعه بیشتر روشن شود. دا چې په خپله ښوونکي د دې ورځې لمانځنه په څه ډول کوي د ځینو ولایاتو د بریالیو ښوونکو نه به یې واورو. مردم مومنی از ولایت بغلان، مکتب لیسی بیاشی صدیقه البته شهر پلخمری. پیام ما به تمام معلمین سراسر ولایت افغانستان است که همیشه به خاطر سطح ارتقای شاگردان معارف کوشش بکنند، تلاش به خرج بدن، به خاطر از اینکه ما اهل معارف شاگردان معارف آینده سازان کشور هستند و تا بتوانند در آینده ها اونا مصدر خدمت به افغانستان واقع شوند. زمانم بیرگل د کندهار د ولایت د ممتاز سرزند جملې څخه چې دوی په خپل وظیفه باندې صادقانه په واقعي ایمان سره باید چې دوی یو زموږ جامعه اسلامي جامعه ده، دوی خپل ملت لپاره خدمتګار اوسي. زه شفیقه یم د عبدالرسول خان لور د نسوان لامبازدو د علی لیسې معلمه مربوط ولایت ننګرهار. د زموږ د ښوونکي شو غریبه طبقه ده، ناداره طبقه ده او په داسې ښه شانو لمانځل کېږي زموږ د افتخار ځای ده. خدای دې موږ ته دا وس او توفان ورکړي چې د دې دولت په مقابل کې چې دونه دوی موږ سره اخلاص لري، موږ هم همدغه رقم دوی ته خدمت وکړو. ما از بامیان معلم متوسط زارین کابل، این معلمین با قلب صاف، همت پاک، با دانش خوب بتوانه دانش از کتاب در ذهن خود مصفا و ذهن خود بر شاگرد انتقال بده. خموجی په تاسو د دینه خبر یاست چې په افغانستان کې هغه افغانیان چې د امریکایانو سرتیرو سره زندانی دي دغه په حق له امریکایان غواړي چې زنه. بله ما خبر دارم یک جنرال به نام چارلز اچ جاکوبی تعیین شده تا در مورد تمام زندانیا که حدود 350 نفر است البته در بازداشت امریکایی‌ها قرار دارند در افغانستان راجع به وضعیت از اونا بررسی بکنه و همچنان راجع به مرگ دو زندانی که در زندان امریکایی‌ها در بگرام مرده بود راجع به او هم بررسی بکنه که علت مرگ اونا چی بوده. خانور جزئیات بده امین دانش نواورو. مقامات وزارت دفاع امریکا پنتاگون یک جنرال را به خاطر بررسی مرگ 2 نفر افغانی در زندان‌های نیروهای امریکایی در افغانستان معزف ساخته است. بریت جنرال چارلز اچ جاکوبی باید در جریان 1 ماه این مسئله را بررسی نموده و برای قماندان ارشد نیروهای امریکایی در افغانستان دگر جنرال دیوید بارنو گزارش دهد. با گفته سخنگوی قوای ائتلاف در افغانستان تاکر منسگر، جنرال جاکوبی عنقریب وارد افغانستان شده و از 20 زندان نیروهای امریکایی در مناطق مختلف افغانستان دیدن خواهد کرد. قابل تذکر است که نیروهای امریکایی در افغانستان محل زندانهای بیزگانه خود را اعلان ننموده و میگویند که این زندانها موقتی بوده و زندانیان الی انتقال آنها به پایگاه‌های اصلی نیروهای امریکایی در بگرام که در حدود 50 کیلومتری کابل است این زندانیان نگهداری می شود. همچنان گفته می شود حدوداً 350 زندانی افغانی در بازداشتگاه‌های نیروهای امریکایی به سر می برند که به گفته جنرال جاکوبی وی تصمیم دارد
قبل از اینکه در مورد مرگ 2 نفر افغان که در سال 1382 در زندان بگرام پایگاه نیروهای امریکاییان به طور مشکوک در گذشته بودند، با وضعیت این 350 نفر نیز رسیدگی نماید. تلویزیون نو دیدی آمنه یا نه؟ نوای تلویزیون؟ بله. نه موقع زور تلویزیون تا گورو. یا زور تلویزیون هم دیگه. نه هدف من این نیست که تلویزیون خودش نو باشه، کنه خودش سیت تلویزیون. یک شبکه نو تلویزیونی جور شده. دا چیرته جوړه شوې ده موږ هم کولای شو چې وینو او کنه. بله ای در کابل جور شده به نام شبکه تلویزیونی افغان و برای 1 ماه نشرات امتحانی داره. نو دا تلویزیون د چا لخوانه په کار باندې پیل کړی دی، دولتی دی؟ تو هم تو سوالا میکنی، خو این سوالا رو چرا از عزیزالله حبیبی نمیکنی؟ این شبکه به سرمایه ابتدایی $200,000 آمریکایی تأسیس گردیده و برای مدت 1 ماه نشرات آن که شامل موسیقی و فیلم‌های هنری می باشد به طور امتحانی دوام خواهد داشت. در مورد این که آیا شبکه تلویزیونی متذکره اجازه نامه فعالیت را از وزارت اطلاعات و فرهنگ اخذ نموده است یا خیر، رئیس نشرات وزارت اطلاعات و فرهنگ شازمان وریز چنین گفت: شبکه تلویزیون افغان البته که او پروسه کارش ادامه داره و هنوز جواز به دست نآورده. نظر به قانون مطبوعات سابقه باید اول جواز میگرفتن بازو به نشر خود آغاز میکردن، اما در قانون مطبوعاتی که فعلا تعدیلش اینطور نیست. اینا میتونن که اول به نشریات خود آغاز کنن بعد از جواز بگیرن. به این اساس اینا قانونی حق دارن که به نشریات خود دوام بدن، بعد میتونن که 1 هفته بعد یا نیم هفته بعد هم پروسه‌ای که در جریان است کارشان که در جریان با جواز خود بگیرن، یعنی قانونی قانونی وجود نداره. برنامه‌های این تلویزیون جدید همه روزه از ساعت 6 صبح الی 12 شب به مدت 18 ساعت پخش می‌گردد. در مورد از همشهریان کابل پرسیدیم که آیا تا حال نشرات این تلویزیون را دیده اند؟ تلویزیون افغان و نشرات آغاز در شما رو دیدید؟ نه معلوم نه خدمات نیست. ډېر خدا ډېر خنه شرایط دا خو سفر یو رسمي اوریدل دي خو لیدل نه. قابل یادآوری است که صاحب امتیاز این تلویزیون یک تن افغان به اسم احمدشاه افغانزی می باشد. کوم چې به تا ماته ویل چې تلویزیون لري یا کنه، زه هم اجازه لرم چې یو پوښتنه تانه وکم کنه؟ چرا نه بگو. سینما ته ځې او کنه؟ ما سینما اگه بگویم شاید در زندگیم 1-2-3 دفعه رفتیم. چرا چی گپ است؟ بعد دیگه کومه ښه سینما چې ښه فلمونه پکې نمایش ورکړي ورځي او کنه؟ اگه وقت داشته باشم شاید برم. خو نو غواړم ونیسه چې په کابل کې یو بل سینما پرانستل شوه د آریانا په نامه. خو سینمای آریانا کابل دوباره جوړ شده هدف. بله بیرته جوړه شوه او تاسو کولای شئ چې دلته ولاړ شئ. خو گپای زیاد چیز دی زمینه میشه برای ما بگویی؟ بله نور خبر په زرقونه روخان راته وایي. د کابل د ښاروالۍ کلتوري ریاست رئیس محمد آصف اکبری د آریانا سینما د جوړولو په هکله وویل: فکر میکنم با قرارداد قبلا با سینمای اتحادیه سینمایی اروپا برای کابل شده بود به ارزش 750,000 یورو مصرف مجموعیش بوده. این ساخته شده که امروز شاید تسلیم ښاروالۍ شد. فقط ایره همه اتحادیه سینمایی اروپا برای کابل اینا ساختن. ښاروالۍ از لحاظ مالی کدام سهمی نداشت. اما مردم میتونن در سینما بیاین فیلمایی که از طریق اتحادیه سینمایی اروپا برای کابل برای ما تا 1 سال داده میشه، مردم میتونن با قیمت بسیار پایینی که ما تصمیم گرفتیم از 10 افغانی تیکتش بالا نباشه اینجا میتونن دیدن کنن از فیلم. 595 چوکی داره مجموعاً در بالا و پایین. چوکیاش سطح افغانستان بسیار لوکس است. د دې سینما د پرانستلو په مراسمو کې یو شمېر د هېواد سینماګرانو او د هنر خوښونکو هم برخه درلوده چې په دې منځ کې یو هم صدیق برمک و. سینمای آریانا یک از نمونه‌هایش است که میتونه این را اثبات بکنه که واقعا در عرصه بازسازی کارهایی را در حال شرف و عقوز، به خصوص اگر بدونیم هر قدر بیشتر جاهای فرهنگی را اماکنی را که بتونه در اون مردم کمی هم درد خودش فراموش بکنه کمی و یا ورزشگاه‌ها، سینماها، سالن‌های کنسرت، تفریحگاه‌ها اینا زیادتر شه، مردم بیشتر حداقل میان دوباره به زندگی خودشون فکر میکنن تا اینکه به جنگ فکر بکنن. این کلان گپ بسیار بزرگ است و من واقعا خوشحال هستم که دوستای فرانسوی ما به خصوص سینماگرای فرانسه دست به هم دادن و قیمت گذاشتن و این سینما را آباد کردن. د آریانا سینما د جوړولو امر په دې هکله چې هغوی څرنګه دې کار ته تشویق شول چې دا ویجاړه سینما بیرته د سره جوړه کړي وایي:
و اولین کسی که با ما همکاری کرد در این بخش در این پروژه در هدف ما را توانست همکاری کنم همراه ما کسی هستند به نام محجوقی. البته خودم وقتی که ما برای اولین بار اینجا داخل شدم و این تصویر را که شما می‌بینید ما 100% مطمئن بودم که سینماگران فرانسوی در اینجا دست به دست همدیگر داده و این سینما را دوباره به آبادانیش میرساندن و تشکر میکنن از فردریک دوما یکی از تولید کنندگان سینمای فرانسه. په آخر کې د سینما په پرده باندې یو افغاني مستند فلم نندارې ته کېښودل شو چې د حاضرینو د پاملرنې وړ وګرځید. والا ما حیران ماندیم در افغانستان چی گپ است؟ ولی بیا چه خبر شوید؟ یک جای خود گفتی که سینما جور میشه، یک جای گفتی که تلویزیون جور میشه، حالا میگن خانه‌های بنقشه را خراب میکنن. نو دا کورون اول رنگیگی نو د دې خلک به چیرته ځي دا څه رقم خبر شوه؟ خانه باید در مجموع تحت پلان یا برنامه شاروالی در هر شهر آباد شوه نه؟ حالا در یه اواخر شاید در 10-11 سال اخیر باز خانه بدون پلان یا برنامه شاروالی آباد شده بود که دولت تصمیم داره یا شاروالی به خصوص تصمیم داره که این خانه را خراب بکنه. او د دې خلک به چیرته ځي؟ یکی مردم کجا میرن، چی میکنن، چی نمیکنن، در این زمینه صدای خود مردم هم میشنویم. البته در مطلب از مسعوده حبیب آمد این اسکیچ کرد برای ما داد، تا از پیش ما پیسه هم گرفت، رشوت گرفت. خود شارول برای ما امر داده که 12 نمره براتون داده شد. شارول قبلی پیسه ما مصرف کنه 50 لک روپیه مرم گرفت از پیش ما، رشوت گرفت. ممتون ما سر به خود جور نکردیم، نظر به امر خود شاروال امر ناحیه آمد برای ما اسکیچ کرد، از پیش ما رشوت هم گرفت. همین ناحیه از پیش ما پیسه گرفت، امو آدم که سر ما امر گرفته بود از پیش ما 50 لک روپیه نقد گرفت. اون به خودتان بهتر معلوم است شاروالی تمام روز رشوت خوری است، ما رو تمام روز میدونه. گاهی ما را میگه بیای که در یک جای میتونم نمره اوجا که تای مراحل میکنه میگه بیا در اینجا نمره نیست. یعنی 2 سال است که ما مردم میدونه. کار بکنه وزارت معارف 2000 پا ما باش میته دیگه. خذاب که بخواد خودش که چپشد. در این ارتباط مصاحبه داریم با صاحبزاده مرادی، رئیس کنترل ساختمان‌های اساسی شاروالی کابل. وی در مورد گفت: به نظر من مسئله خانه‌های خودسر تنها فعلا مشکل شاروالی نیست، تنها در حیاته مصروفیت‌های شاروالی نیست، این مشکل کلی هست، مشکل دولت هست. ما باور به این داریم که مدت 20 سال گذشته هیچ نوع پلان مسکونی روی دست گرفته نشد، نمرات توزیع نشد، مردم افزایش یافتند، نفوس بیشتر شد، مردم از کشورهای همسایه عودت میکنند به شهر خود. یک فامیل اگر 20 سال پیش رفته حال 5 فامیل به کشور برمیگردن. همه اینا ایجاب میکنه ما یک تدابیری را برای حل مشکل از اینا روی دست داشته باشیم. نظر شما در مورد حل این مشکل چیست؟ در این مورد به نظر ما دولت تصمیم بگیره و این تصمیم واقعی جامعه ماست، درد واقعی جامعه ما هست. تا زمانی که ما تصمیم نگیریم که بدیلی از این مسئله را ارائه بکنیم این مشکل ادامه می‌یابد. پس وظیفه شاروالی چیست؟ شاروالی فعلا در این راستا کارهای را روی دست داره، مفاهماتی با وزارت شهرسازی داریم و با دولت مفاهمات وجود داره که بودجه استملاکی را در اختیار شاروالی کابل قرار بدن تا شاروالی این مسئله را حل بکنه. در صورتی که اینجا مربوط کودکستان بود، ناحیه مربوطه از این موضوع آگاه نبود و شما چطور تصمیم گرفتید که این ساحه را تخریب نمایید؟ به اثر پیشنهاد مشخصی وزارت کار و تامینات اجتماعی که اونا گفتن این ساحه کودکستان است، مربوط ماست، ما انقریب تصمیم داریم در این ساحه کودکستانی بسازیم. این پیشنهاد خدمت محترم رئیس دولت انتقال اسلامی افغانستان مطرح کردن و اونا گفتن در صورتی که در پلان ها این کودکستان بوده باشه از ادامه ساختمان جلوگیری شود و این ساحه تخلیه و به دسترس وزارت کار و امور اجتماعی واگذار شود. موجیب موتر لري یا کنه؟ چرا چی گپ است؟ چې بلار شو میلی تا یو طرف ته. موتر از دلیور نیست؟ نو دلیور به ایته وی حتما. خب حتما از گپای ما چیز فهمیدین؟ بله. میفهمی که چی گپ است؟ اوس د خبرونه په پای کې د انټرنګوید یا د سماوید د خبرونه وار رسیدلای چې محترم اوریدونکو ته وړاندې کو څنګه؟ درست با هم مشنویم که سر دلیور چی دارن. این طور نگویید. داسه ماوایي. درنو اوریدونکو السلام علیکم. زه نورالله نوري نن یو ځل بیا د این طور نگویید یا داسې موایست د خبرونې د یوې بلې برخې سره یو ځای ستاسو په خدمت کښې حاضر یم. هیله ده چې د پاملرنې وړ مو ګرځي. لومړی دې خبرونې ته ځانګړې سوې کلمه د 2 تنو په خبرو اترو کې لټوو. راځئ چې ورته غوږ سو.
کاکا کمک فکرت بگی دلیور هستی یا نه؟ کم بود مرا دی؟ زه وروره زه څنګه ډلیور نه یم، زه د پلار او نیکه څخه ډلیور یم. پرېمه د والکه ته څنګه راته وایې چې ته ډلیور نه یې؟ خامخا به پوهېدلی یاست چې د دغو دوه کسانو په خبرو کښې کومه کلمه غلط تلفظ شوه، خو راځئ چې یو ځل یې بیا د خلکو څخه واورو. دلیور موتروان دلیور میگه دلیور موتروانی راننده دیگه شاد ندارم. دلیور محترم لباس دلیور موتروان دلیور دا کلمه د ډرایور کلمه ده چې د انګلیسي ژبې څخه یې په پښتو او دري ژبو کښې ځای نیولی دی. په دري ژبه کې راننده او په پښتو ژبه کې موټر چلونکی ورته وایو، او که وغواړو چې په انګلیسي ژبه یې ووایو او سم یې تلفظ کړو نو باید ووایو چې ډرایور. خوب همکار عزیز، آخرین بخش برنامه ما را میفهمین چی تشکیل داده؟ ده خارجی اسعار نرخ. پس میشه که از قیام الدین شمس بشنویم. هر دلار امریکایی خرید 49 افغانی و 80 پول، فروش 49 افغانی و 85 پول. هر یورو پول واحد اروپا خرید 59 افغانی و 40 پول، فروش 59 افغانی و 60 پول. یک پوند انگلیسی خرید 87 افغانی و 75 پول، فروش 87 افغانی و 85 پول. 1000 کلدار پاکستانی خرید 852 افغانی، فروش 853 افغانی. 1000 کلدار هندی خرید 1110 افغانی، فروش 1115 افغانی. هر درهم امارات عربی خرید 13 افغانی و 40 پول، فروش 13 افغانی و 50 پول. 1000 تومان ایرانی خرید 58 افغانی، فروش 59 افغانی و 20 پول. و هر ریال سعودی خرید 13 افغانی و 10 پول، فروش 13 افغانی و 20 پول. محترم اوریدونکو، زموږ خپرونه خپل د پایښ بوته نږدې کیږي او موږ ناچار چې ستاسو سره خدای پامانی وکړو. یو ځل بیا زامنه بابک او زما همکار مجیب خلوتگر تازه په بخښونکي خدای سپارو. بله، روز و روزگارتان خوش و با برنامه با خبر باشید.